تا پرې ګیله د زړګي سره وکړه ما خو په ټوکو کې خبره وکړه په نصیبه به د دولت نه وګنې مسافري دې ښه په نره وکړه ډېر خیار دا بیا ووایه تا پرې ګیله د زړګي سره وکړه ما خو په ټوکو کې خبره وکړه په نصیبه به د دولت نه وګنې مسافري دې ښه په نره وکړه ما درته نوې ماله هېڅ مه راوړه تا هغه خپله زوروره وکړه ما درته نوې ماله هېڅ مه راوړه تا هغه خپله زوروره وکړه ګیله کوم که په زړه یې نه اخلې زه درته زنګ وهم او ته یې نه اخلې زما نامه دې په ورغوي لیک ده خدای خبر څه چل دی په خوله یې نه اخلې بس دی که نه یوازې عام ما نه دی کړی دا خو دا ښه شاګرد به کړی ضروري نه ده چې په جار دې وشي خو دومره وایم چې اظهار دې وشي مولا په بنګو شونډې مه توروه یو جام شراب وڅښه چې کار دې وشي مولا په بنګو شونډې مه توروه یو جام شراب وڅښه چې کار دې وشي زمونږ دپاره ته دې ژوندی یې نیازکه یاره ته دې ژوندی یې دوه باچاګانو تاسو دې نه مرئ خیران مختاره ته دې ژوندی یې او واخي د روره چې را په سر ده کاړجنه لاره ته دې ژوندی یې تبزلي خانه قربان لتانه ډک له خماره ته دې ژوندی یې هغه پکې ډېر ګډ وډ دی هغه پکې ډېر ګډ وډ دی که نه بس خپله وایې د چامنې نه ویډیو سپا راځي نو دا به د خولې ته داسې نیولی نو بس نیازکه راځه که نه مازدیګری خو تېرېدو واله دی سړی ښکلو ته په غلا ګوري نه چې ښایه موبایل به ورسره و نو لکه بس ډایرک شعرونه به یې درنه واورېده نه ولې دا نه اول ته ووایه که نه منیر جاز روان دی او دا والی مختار شعرونه وایي پخلی کوم ها درې شعرونه ته وایم چې بې فکره شه ګرانو ملګرو دغه اختر نه د بلکې دی تازه راغستی ده او که نه دا د قربانۍ غوښه نه ده دا مو راغستې ها ورېږه ها دا دوه شعرونه درې به وایو چې لکه ویجاړه سارا زړه مې پکې تنګ دی که دی له تا نه کلی ړنګ دی